د افغانستان د روغتیا وزارت مسولین وای په دغه هیواد کې د کرونا وایروس د دیش نور مثبت پیښو ثبتېدو خبر ورکوي. د روغتیا وزارت مسولین وای دغه دیش پیښې په تیرو څلیری ساعتونو کې د کابل او هرات په لابراتوارونو کې د معایناتو پر مهال تثبیت شوي دي. له یادو پیښو څخه شپاړس یې په هرات، درې نیمروز، شپږ کابل، دوه کندوز، دوه فاریاب او یوه هم په دایکندي ولایت کې ثبت شوې ده. په دې سره په افغانستان کې د کرونا د مثبتو پیښو شمیر درې سوه شپږ تنو ته ورسید چې تر ټولو زیات یې په هرات، کابل او تر هغې وروسته په کندهار کې ثبت شوي دي. په یادو پیښو کې په افغانستان کې د کاتی ملاتړ ماموریت څلور سرتیری نه دي شامل. د روغتیا وزارت ویان ډاکټر وحیدالله معیار دوشنبه خبریالانو ته وویل چې په افغانستان کې په کرونا وایروس اخته کسانو کې درې اویا سلنه نارینه او اوه ویشت سلنه ښځې دي چې په وینا یې ښځې د نارینه او په پرتله لږ په دغه وایروس اخته کیږي. په تیرو څلورویشت ساعتو کې دیرش مثبتې پیښې ثبت شوې. د کابل، ننګرهار، مزار او هرات په لابراتوارو کې چې شپاړس مثبتې پیښې په هرات کې، شپږ مثبتې پیښې په کابل کې، درې مثبتې پیښې په نیمروز او په کندز ولایت کې، دوه مثبتې پیښې په فاریاب کې، دوه او همچنان په دایکندي کې یوه مثبته پیښه ثبت شوې چې ټولې مثبتو پیښو شمېره درې سوه او اووه شپېتو ته رسیږي. نوموړي زیاته کړه چې تر دا مهاله یوازې په هرات ولایت کې د کرونا وایروس دوه سوه څلور پنځوس مثبتې پیښې ثبت شوې چې یو سل شپږ شپېته یې نارینه او اتات یې ښځې دي. هغه وویل چې تیره ورځ په کابل کې یو تن او په بلخ کې دوه تنه د کرونا وایروس له امله مړه شوي چې په دې سره د مړو شوو کسانو شمیر یولس تنو او له یاد وایروس څخه د بیرته روغ شوو کسانو شمیر اتلس تنو ته ورسید. می دلیل گفته میشه که خانم ها نسبت به مرد ها کمتر به این مصاب میشه، اما باز هم تکرار میکنم این در حد یک فرضیه است، اما دلایل علمی که این را تقویت بکنه دلایل علمی را ذکر کردن. و مثال زندهش ما در افغانستان داریم که تر مثال در هرات در حدود 166 مرد مصاب شده و همچنان در حدود 80 خانم. اینال خود دارم که ببینید فیصدیش پایینتر از 50% است. د کرونا وایروس په لومړي ځل د 2019 کال د دسمبر په میاشت کې د چین د هوبی ایالات د ووهان په ښار کې خپور شو. په امریکا کې د جانز هاپکنز د پوهنتون د معلوماتو په اساس د کرونا وایروس د دوشنبې تر سهار اپریل شپږمې پورې نه شپېته زره او څلور سوه نه اویا کسان مړه کړي او تر یو میلیون زیات پرې اخته دي. دا وایروس اوس د نړۍ په یو سل یو اتیا هیوادونو کې خپور شوی دی.